بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ لیکچر د 10 کلاس د فزیکس لپاره دی او ټاپک زموږ سره دی ریډیو آیسوټوپس. د ریډیو آیسوټوپ د ډیفاین کولو نه مخکې آیسوټوپس چې دا موږ ډیفاین کو چې واټ از آیسوټوپ. نو the nuclides having the same number of protons but different number of neutrons in the nucleus are called isotopes. داسې دوه نیوکلایډز چې په هغې په نیوکلیس کې نمبر آف پروټان یو شانی خو نمبر آف نیوټران په دوانو کې مختلف وي، یا موږ داسې ویلی شو which has the same atomic number but different atomic weight، چې اټامیک نمبر د دوانو یو شانی خو اټامیک ویټ مختلف وي، نو دا دوانه د یو ایلیمنٹ آیسوټوپ شو. فار ایگزامپل د کاربن ایگزامپل که موږ واخلو، په کاربن کې یو آیسوټوپ کاربن 12، نو په کاربن کې د نیوټرانو تعداد چې او د پروټان تعداد هم 6 نو دوانو اټامیک ویټ 12 جوړیږي او اټامیک نمبر د دې پروټانو تعداد ته موږ د دې اټامیک نمبر وایو، نو هغه 6 جوړیږي. د دې بل آیسوټوپ چې په هغه کې نیوټران هغه 7 دي او پروټان پکې 6 دي، نو دا زموږ سره 6 د دې اټامیک نمبر شو او ماس نمبر 13 شو. دغه شان د بل آیسوټوپ چې په هغې کې نیوټران 8 دي او پروټان پکې هم دغه 6 دي، نو دا زموږ سره اټامیک نمبر 6 خو ماس نمبر 14. دا درې آیسوټوپس د کاربن دپاره دي نیچرلی چې کوم کاربن ملاویږي، نو په هغې کې دا درې قسمه آیسوټوپس دي. اوس تاسو وګورئ د دې اټامیک نمبر د درې واړو یو شان دی، خو ماس نمبر یا اټامیک ویټ په هغې کې فرق دی، دې کې 12 دې کې 13 دې کې 14. یا که دا بل ډیفینیشن موږ کوو which has the same number of protons but different number of neutrons in the nucleus، نو دلته پروټان 6 دي، پروټان 6 دي، پروټان 6 دي، خو نیوټران په دې کې 6 دي، په دې کې 7 دي، په دې کې 8 دي، نو different number of neutrons. نو اټامیک نمبر 6 زموږ سره کاربن دی، نو مطلب دا چې دا درې واړه زما سره د کاربن نیوکلایډز دي، خو په دې کې اټامیک ماس زموږ سره مختلف دی، نو دې ته موږ آیسوټوپس وایو چې دا د کاربن لپاره آیسوټوپس دي. د ریډیکټو آیسوټوپس ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې آیسوټوپس which are unstable and emit radiation are called radioisotopes. داسې آیسوټوپس چې موږ واخلو چې په هغې کې نیوکلیس انسټیبلی او هغه لږ ټیم یا ډیر ټیم پس پارټیکل خارجوي یا ریز ایمیټ کوي، نو داسې آیسوټوپس ته ریډیو آیسوټوپس وایي. مخکې لیکچر کې تاسو ویلو چې 3000 نون نیوکلایډز دي، او په دې 3000 نیوکلایډز کې صرف 257 نیوکلایډز دا سټیبل دي، باقي نور چې څومره نیوکلایډز دي نو هغه ریډیکټو دي، په څه نه څه طریقه باندې هغه ریډیشن کوي یا پارټیکل ایمیشن کوي یا ګاما ریز ایمیټ کوي، نو دغه زموږ سره انسټیبل دي. نو زیاده تر مقدار د نیوکلایډز هغه زموږ سره ریډیکټو دی، صرف 257 یعنی ډیر کم تعداد کې دا سټیبل نیوکلایډز موجود دي. د کاربن چې دا کم درې آیسوټوپس مونږ وویل، په دې کې دا کاربن 12 او کاربن 13 دا دواړه زموږ سره سټیبل دي، یعنی دا ریډیشن نه کوي، دا په سټیبل حالت کې، او صرف دا کاربن 14 چې دی دا پکې زموږ سره انسټیبل دی، نو مطلب دا چې دا به ریډیشن کوي. خو د کاربن 14 دپاره هاف لایف چې دی نو هغه 5730 سال دی،
5730 5730 years د کاربن 14 د پاره هاف لایف دی. خو نیچرلی دا درېونه نیچرلی اکرنګ آیسوټوپس اف کاربن دی، مطلب قدرتی طور دا په کاربن یو سیمپل تاسو واخلئ نو کاربن 6 کاربن یعنی کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14 دا درېونه آیسوټوپس پکې موجود دي. خو په دې کې زیاده تر مقدار د دې کاربن 12 چې دا زموږ سره 98.89% په پرسنټیج کې که دا موږ واخلو نو دا زموږ سره 98.89 دومره پرسنټیج پکې د کاربن 12 موجود دي. دغه شان که موږ کاربن 13 واخلو نو د دې پرسنټیج زموږ سره 1.11% دی. 1.11% په دغه سیمپل کې به کاربن 13 او کاربن 14 زموږ سره ټریس اماونټ د دې لپاره موږ لیکلی شو چې دا ټریس اماونټ یعنی دا په پرسنټیج کې دلته موږ ظاهرول هم نشو، ظاهرېدی شي خو هغه دومره زیروز پکې دغه کېږي. زه به دغلته کلکولیشن وکړم تاسو ته. دا دواړه که تاسو وګورئ 98.89 او 1.11 نو دا زموږ څخه 100% جوړیږي. نو تقریبا هغه ټول دغه موږ حساب د دې وکړه، دغه پکې څه حساب پاتې نشو. خو که فرض که دغه هم پکې تاسو انکلوډ کوئ نو هغه به بیا موږ ډېر زیات زیروز ډیسیمل به پکې لګو نو هله به پکې هغه انکلوډ کېږي. خو دغه پکې موږ داسې وایو چې ټریس اماونټ کې دا موجود دي. او د دغه دپاره ریشو دا ده چې 1/10^12 مطلب دا چې 10^12 ایټمونو کې بس صرف یو ایټم د کاربن 14 نو ډېر زیات کم مقدار دی. که دا موږ پرسنټیج ته اړو نو دا به ستاسو سره 10^-12 دا چې بر وخیږي 10^-12 ملټیپلایډ بای 100% نو دا 100 چې دې سره ملټیپلای شي نو 10^-10 بشي پرسنټ. او بیا چې 10^-10 تاسو په ډیسیمل فارم کې لیکئ نو 0.000001 نو دومره پرسنټیج پکې زموږ سره د کاربن 14 جوړیږي. ډېر زیات کم پرسنټیج دی. د دغه وجې نه دلته په پرسنټیج کې تاسو له د دې اماونټ نه دی درکړی، بس داسې لیکلی چې ټریس اماونټ. هغې دپاره دا یاد ساتئ چې 10^12 ایټمونه که مونږ واخلو 1 ټریلیون دا جوړیږي 1 ټریلیون نو په 1 ټریلیون ایټمونو کې به صرف یو ایټم هغه به کاربن 14. اوس راځو ټاپک ریډیو آیسوټوپس ته. ریډیو آیسوټوپس مونږ داسې ډیفاین کولی شو چې نیوکلایډز which are unstable and emit radiation are called radioisotopes. داسې نیوکلایډز چې هغه انسټیبلی او د انرژي ریلیز کولو په وجه یا د پارټیکلز ریلیز کولو په وجه باندې هغه نیوکلیس سټیبل حالت ته راځي نو داسې نیوکلایډز ته ریډیو آیسوټوپس وایي. داسې آیسوټوپس ته ریډیو آیسوټوپس وایي. ریډیو آیسوټوپس نیچرلی هم کېدی شي او ارټیفیشلی هم کېدی شي. چې د کومو ایټمونو اټامیک نمبر ګریټر دین 82 دی، د لیډ نه په بره چې څومره ایلیمنټس دي نو دغه ټول زموږ سره ریډیو آیسوټوپس دي. دغه ریډییشن ایمیټ کوي. خو د بحث نه که کم اټامیک نمبر دی نو په هغې کې هم ریډیو آیسوټوپس شته دی. څه پکې ریډیو آیسوټوپس دي او څه په سټیبل حالت کې دي.
نو ارټیفیشلی بیا مونږه داسې ایلیمنټس چې هغه نیوکلایډز به ووایو، داسې نیوکلایډز چې هغه ریډیکټو نه وي، نو که دا په دغه کې کېښودی شي په نیوکلیر ریکټر کې او په هغې باندې د پارټیکل بمبارډمنټ هلته مسلسل رواني، نو دغه پارټیکلز په دې کې څه ابزارب شي او د دغې نیوکلیس چې دی نو هغه بیا ریډیکټ وشي، مطلب د هغې نه ریډیشن کیږي. داسې قسمه آیسوټوپس ته موږ ارټیفیشل آیسوټوپس وایو او دا تاسو په نیوکلیر ریکټر کې یا په پارټیکل اکسلریټر کې پارټیکل اکسلریټر ډیوایس د دې په مدد سره د ارټیفیشلی ریډیو آیسوټوپس جوړولی شي. زموږ په ملک کې چونکې نیوکلیر ریکټر شته دی، نو دلته هم ایوډین چې دی دا د ګوایټر د علاج دپاره ریډیکټو ایوډین پکاري، نو دغه په دغه نیوکلیر ریکټر کې تیارولی شي، یعنې ریډیو آیسوټوپ د دغه جوړیږي. اوس راځو چې ستاسو سره سټیبل او انسټیبل نیوکلیای، سټیبل او انسټیبل نیوکلیای مخکې نه تاسو وویل چې ټوټل نیوکلایډز تعداد نون نیوکلایډز چې دي هغه 3000 نیوکلایډز، دا زموږ سره ټوټل نمبر دی د نیوکلایډز، نون نیوکلایډز دي. په دې کې 257 یا 257 دا زموږ سره سټیبل دي. باقي نور چې څومره نیوکلایډز دي که هغه ارټیفیشلی جوړ شوي دي او که هغه نیچرلی دي، هغه ټول ریډیشن ایمیټ کوي او دغه زموږ سره ریډیو آیسوټوپس دي. د کاربن دپاره د کاربن آیسوټوپس د C8 نه واخله تر د C22 پورې، دا ټوټل زموږ سره 15 آیسوټوپس د کاربن جوړیږي. د C8 نه یعنې اټامیک ویټ 8 نه واخله تر د اټامیک ویټ 22 پورې، دا 15 آیسوټوپس د کاربن جوړیږي. په دې کې 3 آیسوټوپس صرف هغه نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس دي چې هغه C12 C13 او C14. کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14 دا 3 آیسوټوپس د کاربن نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس دي. په دې کې دا کاربن 12 او کاربن 13 دا سټیبل دي او کاربن 14 چې دی دا ریډیکټو دی، دا ریډیو آیسوټوپ دی. د کاربن 14 هاف لایف 5730 سال، 5730 سال د دې هاف لایف دی. د دې نه علاوه چې نور د کاربن څو پاتې شو، 12 آیسوټوپ نور پاتې شو. دغه 12 آیسوټوپس دا ریډیکټو دي او د دغې هاف لایف تقریبا 20 سیکنډز پورې دی. صرف دا یو آیسوټوپ کم نیچرلی چې میلاویږي، خو د دغه مخکې مونږ خبره وکړه چې دا ټریس اماونټ د دې په قدرتي څیزونو کې چې کوم میلاویږي، نو ټریس اماونټ دی، یعنی په 1 ټریلیون کې صرف یو پارټیکل یو نیوکلیس هغه به د کاربن 14 موجودي. د دې نه علاوه 10 یو داسې 10 کم چې علاماتي طور مونږه SN سره پیریاډیک ټیبل کې ظاهرو. SN د 10 دپاره د ټولو نه زیات نمبر دی د سټیبل آیسوټوپس.
stable isotopes چې کم element د ټولو نه زیات دي نو هغه 10 کم چې په SN سره ظاهریږي او د 10 stable isotopes دي. نور هم شته خو نور ریډیوکټیو دي او 10 په دې کې stable isotopes دي. د دې نه علاوه نور چې کوم elements دي نو په هغه کې 20 elements 20 elements داسې دي چې د هغې صرف 1 stable isotope دی. د هر یو صرف یو stable isotope دی چې په هغې کې ستاسو سره ګولډ اوس د ګولډ آیسوټوپس ډیر دي خو صرف یو پکې د دې سټیبل دی. دغه شان سوډیم نو د دم صرف یو سټیبل آیسوټوپ دی. دې نه علاوه فاسفورس وغیره دا زموږ سره داسې 20 ایلیمنټس دي چې د هغې صرف یو آیسوټوپ سټیبل دی. د هغې نه علاوه نور ریډیوکټیو دي یعنی ریډیو آیسوټوپس دي. باقی چې نور څومره پاتې شو نو د هغې د 2 نه واخله تر د 6 پورې سټیبل آیسوټوپس دي او د دې نه علاوه نورې بیا انسټیبل آیسوټوپس دي، مطلب هغه ریډیوکټیو دي یا ریډیو آیسوټوپس دي. نو دا یو خاکه په ذهن کې یاد ساتئ. د ابجیکټو ټایپس دپاره هم دا پکار ده چې د کاربن زموږ سره ټول 15 آیسوټوپس دي. د دې اټامیک ویټ د 8 نه شروع کیږي د 22 پورې او په دې کې 3 نیچرلی اکرینګ آیسوټوپس دي چې هغه کاربن 12 کاربن 13 او کاربن 14. په دې کې دا کاربن 12 او کاربن 13 دا سټیبل فارم کې دي او دا کاربن 14 چې دی نو دا ریډیو آیسوټوپ دی. خو د دې هاف لایف زموږ سره 5730 سال دی. 5730 years د دې هاف لایف دی. د دې نه علاوه چې نور کم آیسوټوپس دي د دې دریو نه علاوه نو هغه ریډیوکټیو دي یعنی ریډیو آیسوټوپس دي د کاربن او د هغې هاف لایف صرف د 20 سیکنډ پورې دی یا د 20 سیکنډ نه کم د هغې هاف لایف دی. 10 زموږ سره کوم چې SN علامت سره پیریاډیک ټیبل کې ظاهریږي دا داسې آیسوټوپ دغه دی دا ایلیمنټ دی چې د دې سټیبل دغه زموږ سره 10 آیسوټوپس د دې سټیبل دي. دې نه علاوه نورې هم شته هغه دغه دي انسټیبل دي یا ریډیو آیسوټوپس دي. 20 ایلیمنټس داسې دي پیریاډیک ټیبل کې چې د هغې د هر یو صرف یو سټیبل آیسوټوپ دی. د دغه نه علاوه نورې انسټیبل یا ریډیو آیسوټوپس دي. په دغه 20 کې ګولډ او سوډیم او دغه فاسفورس الومینیم دا ایلیمنټس پکې هم شامل دي. باقی چې نور کم ایلیمنټس پاتې شو نو د هغو د 2 نه واخله تر د 6 پورې 2 to 6 دا دغه آیسوټوپس سټیبل دي او نورې انسټیبل دي یا ریډیو آیسوټوپس دي. نن دپاره دا پوره ده. ویډیوز لازماً لایک کوئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ. تھینکس ا لاٹ.